مثنى اسم ألحق بآخره ألف أو ياء مفتوح ما قبلها ونون مكسورة ليدل على أن معه آخر مثله نحو رجلان ورجلين. فصل فبيان دا تعریف دا مثنى کی دا مثنى و دا مجموع تعریف وکړلو او دا مفرد تعریف ونکړلو ځکه چې د دواړو د تعریف نه پخپله د مفرد تعریف هغه به معلوم شي او د مثنى تعریف مقدم کو ځکه چې مثنى په جمع باندې مقدمه د رتبتن نو په ذکر کې مقدمه کا او بل مفرد تا قریبه ده مفرد تا قریبه تثنیه ده تثنیه رست بیا جمع راځي بل تثنیه ډیری دي نو العزت للتکاثر العزت تثنیه ډیری دي مسلمون سمانا ډیر مسلمانان څومره ډیر مسلمانان تمام دنیا مسلمانانو ته المسلمون وای دا تمام دنیا مسلمانانو نه څومره تثنیه جوړیږي بشمیره صدا پاسه یو عرب مسلمانان دي دا که یو عرب وي که تمام مسلمانان یو عرب وي نو 50 کروڑه تثنیه پکې جوړ شي یو عرب کې 100 تثنیه جوړ شي 50 تثنیه کثیره ده نو العزت دی وجه تثنیه مقدمه کا د تثنیه او د جمع تعریف وکړو د مفرد ونکړو ځکه چې د دواړو د تعریف نه مفرد بدان ته په خپل باندې معلوم شي او بیا د تثنیه تعریف مقدم کو ځکه چې تثنیه په جمع باندې رتبتن مقدمه ده اول دوی ال درې کیږي اول دوی هغه نه بیا درې شي چې یو په سیوا کې په دو چې یو سیوا کې نو درې شي نو تثنیه په جمع باندې رتبتن مقدمه ده نو په تعریف کې مقدمه کا بل په یو جمع کې په زرګونو تثنیه نو العزت للتکاثر نن خود وټونو زمانه ده نو تثنیه وټونه زیات دي نو جمهوریت زمانه ده مخکرا شي را مخک شي تاسو مخک شي اذا قيل لكم تفصحوا فافصحوا کله چې درته ویل شي چې مرګورو ته ځای پرېږدئ بیا مرګورو ته ځای پرېږدئ یفصح الله لكم الله تعالی به ستاسو زړه فراخه کړي مرګر ته چې چا ځای پرېښودو خدای ورته دومره لوی کړي نو بیا د علم ټولې مسلې پکې راځي چړه دومره غوندې تنګ کې که یو مسله هم پکې راشي اذا قیل لکم تفصحوا فافصحوا یفصح الله لکم د ظاهر اثر په باطن باندې باقاعده کېږي خیر نو د تثنیه تعریف کوي چې دا اسم ده الحقا چې ملحق کیږي به د هغې آخر سره الف او ی او داسې چې مفتوح به د هغې نه ما قبل بآخره ای بآخر مفرده دلته مضاف مقدر ده معترض وایي تثنیه خو وایي هغې ته چې د هغې په آخر کې الف او نوني نو پر کې لا بل الف او نون به راولي مسلمان کې به داسې وی چې مسلمانانې نو موږ اوس سړی دله کې د باخرینه مراد به آخر مفرده د هغې د مفرد په آخر کې به مسلمون ده نو د مسلمون په آخر کې به الف او نون راړي نو مسلمانې به شي په حالت ترفع کې او مسلمین به شي په حالت نصب او د جر کې نو د بآخرین مراد بآخر مفرده ده کلمه د مفرد دلته مقدره ده ورنه معترض اعتراض کوي چې د تصنیف په آخر کې خالف نون موجود دي نو قبل الف نون راولي نو بیا خو به د مسلمانې په ده مسلمانان شي دلته کې کلمه د مفرد بآخر مفرده کلمه د مفرد مقدره ده چې ملحق کېږي به په آخر د مفرد داغه پورې الف په حالت طرفه کې الف
په حالت طرف کې، او یا ان یای په حالت نصب، او د جر کې په حالت طرف کې به جاء مسلمانی، جاء مسلمانی په حالت نصب او د جر کې به رأیت مسلمین مررت بمسلمین. تو قرآن مجید نه د تثنیه یو مثال په حالت طرفه کې بیان کا چې تثنیه وی او په حالت طرفه کې راغلی وی بیان کوي. حافظان دلته ناستی. قال رجلان من الذين انعم الله، التا قال رجلان دا قال دا پر فاعل له تعلق په حالت تنصب کې د تثنیه او مثال بیان کا چې په حالت تنصب کې تثنیه راغلی وي. قال رجلان خو بیان کو حالت طرفه کې چې په حالت تنصب کې تثنیه راغلی وي. اخو جمع د مسلمین. موږ د تثنیه مثال غواړو. او من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، حالت نسبیه جری مثال هم دغه ده. نورم بلا مثالونه دي. د قرآن مجید ډیر تلاوت کوي. ښه سار موچو کو یو سپاره لازمان تلاوت کوي. کم طالب چې د قرآن مجید تلاوت کوي داغه په علم کې برکت او بلا مثالونه ورته یادي. بلا مثال دا تمام علوم منبع قرآن مجید ده. د قرآن مجید ډیر تلاوت کوي نو علم بمو روخانه وي او بلا سيزونه به ورته پکې یادېږي. بار طالب قسم کړي چې هر سبا مخو د قرآن مجید تلاوت بنو کوم نو امیان ته نخي ایت قرآن کې معلومات او دتنی مفتوح ما قبلها او داغینه وما قبل مفتوحی زکه چې تسنیه ډیری دي او فتحه خفیفه ده نو کثیر ته مخفیف ورکو. تسنیه ډیری دي ځکه هر جمع کې څومره تسنیه وي بلا نو کثرت استعمال تقاضا د تخفیف کوي. او فتحه اخف الحرکات نو مفتوح ما قبل دا غینا. او بل ونون مکسورة او آخر کې بینون مکسوره راغلی. فکار دا چې د غنون ساکنی د اصل په بنا کې سکون ده، اصل په بنا کې لیکن د دینون نمک کې چې کمالی فوی راغلی هغه ساکنه ده. نو که دانون هم ساکن راولو نو التقا د ساکنانو راشي مسلمان مسلمین. فکار خدا و دانون مونږه ساکن کړل د اصل په بنا کې سکون ده لیکن کومه سکون ورکو التقا ده دی وجنا الساکن اذا حرک ذکر مورتا کسر ورکنو مسلمانی او مسلمینی شو. لیدل ذکر الف و نون ورکی ولی سیوا کے دا سیوا کول منگا ذکر کو چه دلالتو کی علا ان معاہو چه دا دی مفرد سر آخرو یو بل مفردم دے مثلہو چه دا سر دے پا جنس کی چه اگر دا پشان دے پا جنس کی و پا عدد کی. مسلمان مانا چې د مسلمان سره بل یو مسلمانانو مې دو مسلمانان چې شنو بیا مسلمانی شي. دا الف نون مذکر سیوا کو چې د مسلمون سره بل یو مسلمان مشته په عادت کې مر سره برابر دی او په جنس کې مغم مسلمان دی او د مسلمان دی هغه مسلمان دی. دارنګ رجلان کې د الف نون مدید پر سیوا کو چې رجل خو یو رجل توي نو د رجلان معنا چې رجل سره بل رجلم دی چې هغه د پشان په جنس کې دی او د پشان په عادت کې دی چې هغه یو دی او هغه سړی دی چې هغه یو دی. نو دیو جنا قرآنی قرآ حیض او طهر دواړو ته وي. نو کو یو طالب ته قرآن نه مراد دو حیض علی نو جمع تسنیه کولی شي. قرآن معنا دو حیض یا قرآن معنا دو طهر ثلاثه قروء والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثه قروء. قروء جمع ده لیکن قرء مفرد ده. نو دینه چې موږ تسنیه جوړو موږ وایو قرآنی دو حیض یا دو طهر. قرآ کې اختلاف ته کنه
امام شافعی صاحب د قرء نه مراد طهر اليومغه حیدلو ثلاثه قرو کې د ابو اصول شاشي کې در تراشي کوي کنا لا نه رسید اصول شاشي ته نه راغلی نیمان بالغیب پیراړی قرء لفظ مشترک ده لفظ مشترک هغه ته وایي چې یو واضح دی یو معنا د پاره ودا کړي او بل واضح لکه لفظ د عین شپاړه مانو د پاره په مختلفو مانو باندې واضعین ودا کړي د عین سترګې تم وایي چینی تم وایي سرو زرو تم وایي د زنګون تم وایي او دارنګي جاری تم وایي جاسوس تم وایي شپاړه معنی دی معنی دي ته وایي لفظ مشترک نو لفظ د قرآن مشترک بین المعنیین ده نو کته د قرآن مراد دو حیدل بیا تسنیه کول شي ګوره او که سړی د قرآن دا معنا کوي چې یو حید او بل طهر نو ناجایز ده د الف نون موږ دې د لپاره سیوا کو چې د مفرد سره بل یو مفرد داغه د جنس نه موجود ده نو کو قرآن کې د الف نون ته دې د لپاره سیوا کوي چې حید سره طهر ده نو حید او طهر یو جنس ده نو بیا ناجایز ده کدا قرآن مراد یو طالب علی یو حید او بل طهر ناجایز ده ځکه چې دا حید او طهر د یو جنس نه وي تسنیه کې دا ضروري ده چې دواړه به د یو جنس نه وي او ابوان باندې اعتراض ده چې ابوان خو د یو جنس نه ده ابوان مور او پلار ته وي نو سړی بیل جنس ته او ښځه بیل جنس ته هغه تغلیبا ده الله که هغه ښځه موږ تابع که د رجل یا لکه شمسین شمس او قمر ته وي نو قمر خو د جنس ته شمس نه ده نو تغلیبا هغه موږ په حکم د شمس کې داخل کو نو دی وی علی ان معه چې دغه تسنیه سره مثله لک رجلان او رجلین رجلان په حالت طرفه کې ده او رجلین په حالت نسب هذا فی الصحیح طالبا د تسنیه دا طریقه په صحیح کې ده په صحیح کې بدا کې ټلیفونن براړي او یا اینون براړي بس خبر خلاصه ده لیکن که صحیح نوی اما المقصور که یو اسم مقصوری اسم مقصور هغې ته وایي چې د هغې په آخر کې الف مقصوره راغلی وي او مقصوره ورته کوي چې قصر حبس ته وایي د هغې په آخر کې حرکت نشي راتلی د هغې په آخر کې حرکت نشي راتلی نو فإن كانت الفه منقلبة او ګوره الف مقصوره هغې ته وایي چې هغه لازمي د کلمې سره چې هغه لازمي نو رأیت زیدا که یو سړی په حالت توقف کې وي که وقف نه کوي نو وی به رأیت زیدن که یو طالب په دې باندې ودرئ رأیت زیدا نو زیدا کې د الف که راغلی ده دا لازم د کلمې سره نه دی جاء زیدن رأیت زیدن مررت بزیدن د الف خو دلته په حالت توقف کې راکې ځکه چې والنون تقلب الفا فی الوقف الف په حالت توقف تنوین په حالت توقف کې الف شي د کافی عبارت آخرنه عبارت ته کافیه په ختمه ده چې تقلب الفا نون دا په وقف کې په الف سره بدلیږي دا قانون د قرآن مجید کې هر د کې تاسو نه ګورئ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا اصل كده لم يكن شيئا مذكورا لیکن چې وقف په ودره بیا به مذکورا وي نو دلته کې زمونږ مراد د الف مقصوره نه غالب ته چې لازم د کلمې وي نو رأیت زیدا کې کته د الف راړي د الف خو په اصل کې تنوینو او وقف کې دا لازم د کلمې سره نه ده الف مقصوره وایي هغې ته چې هغه لازم د کلمې وي نو په حالت توقف کې چې کوم تنوین په الف بدل شي پکې داخل نه ده چا شیئا مذکورا ته مذکورا ته چا الف اسم مقصور ویلې ده نه ده ویلې فإن كانت کچریوی دغه الف منقلبة منقلبی د واونا پاسل کې دی واو لکه عصا پاسل کې عصاون ده عصا پاسل کې عصاون ده او ته د دې تسنیه راړې نو عصاوانې بوای عصاوانې او کان ثلاثیا یا دا چې دا کلمه ثلاثي وي
دا کلمه ثلاثی بھی یعنی رباعی اور ثلاثی مزید فی دا ثلاثی نہیں ہے بلکہ مزید دے اور دارنگی آتا یوتی ثلاثی مزید دے نکتر دا ثلاثی بھی نرد الى اصله بیا بخبل اصل تراجی کے لکا عصوانی فا عصاکی لکا عصوانی نو عصا دا مفرد دے اور داغیر تاخر کے علیف راغلے اور علیف علیف مقصورہ دے لگا علیف مقصورہ دے پاوا بدل کنو عصوانی سو دوام ساگانی عصوانی مانا کلنا کل پر چکرہ سی تعلیبا دا بیٹو کنو تصویر جوڑا کا دیو ملتا آثار علی دل ملتا رحار علی بلو ملتا مصطفار علی مجھے افتا ایمان بگور مچے نحوہ کی ایمان مضبوط پہ کو کم دورے مجھے بلکی آساوانی رحایانی دومی چلتوئی مصطفاوانی اب تجھے بلے باقاعدہ لدیوئی چفا انکانت علیفه منقلبتا نواوین او وکان ثلاثیا وکان او کلمه ثلاثی بھی رباعی اور ثلاثی مزید فی دنوی نرد الى اصله لك عصوانی چپاسل کے عصوون دے پاسا کے وان كانت عن یاء او کالج داغ منقلبی دین او واوین یا دواونا وهو اکثر من الثلاثی دا پکی بالقید دے او آغا اکثری دا ثلاثینا او لیست منقلبتا شین یادا چی بچانا بدل نہیں بلکہ اصلی بھی یہ تبی دور صورتوں کو تقلب یا ان دار بدلی گی پیسرا لکا رحایانی پا رحا کی رحایانی رحا میں سنے تو پا رحا کی دا الف بدل دین دے پاسل کے دے رحایو پاسل کے رحایون دے نا غیی بدل سپاری سنو رحا شو نو تصمیه کې بیا غي راړي رحیان به رحیان معنی دو میچنی آسیه ورته وی عربی کې اگر د کوه به غلطت آسیه څنګه نا عارفست څنګه بلستان بوستان نه ویلې اگر د کوه به غلطت آسیه څنګه نا عارفست کې ادرا څنګه برخیزد آسیه بیسنی توی جرم توی مرحیانی بوائی او ملحیانی با ملحا کی وائی ملحیانی دا دا ملحا تصنیه دا و ملحا پاسل کی ملحون دے دا دا لحا یلحون دے واوی دے دلکہ دا علیف بدل دا واؤنا دے پا ملحا کی دا غالف بدل دا چانا دے دا واؤنا دے کا مجرد لحا یلحو دے لہوا لہا یلہو لہو المانا بس کار کول نلدی تسمیہ کے براری ملحیانی او حباریانی پا حبارا کی حبارا مثال دا غیر چی الف بدل دا چانم نہیں بلکہ اصلی بھی حبارا کی دا الف دا اصلی کلمین دا چان بدل نظر آگلے حبارا دا یو مارغد ہے او حبلیانی پا حبلا کے حبلیانی دا دا حبلا تسمیه دا حبلا کم دا الف دا چانا بدل نظر آگلے دگویا منتا دا مسئلے سرگند شلی واما الممدود او کنر اسم باخر کے حمزے ممدودو لکا حمراء صفراء بیضاء دا الف ممدود دے واما الممدود ہر چا الف ممدود دے فإن كانت حمزته أصلية كسرغيك حمزة دا أصل كلميني يتصبت دا تصمير كثابت ساتي لك قراءان فقراء قراء يا قراء اغا طالب تويش دير لي قارب وبلا قراءت كي لك الزراب مانا دير وهنك وقراء مانا دير زياد قراءت كي هنك ندی کے بوائے قرآنی او قرآن بیا جمع دا قاری دا ندی کے با قرآنی وائے پا قرآن کی وإن كانت للتانيث وكنا غالب دا پار دا تانيث نتقلب واون قرآت حمزة اصلی ده قرآ بوزن
ندائن علام مقابلہ کے جو کنٹے کرا رہے ہیں تو سوئے اصلی قرآت خدا حمد علام کلمی پذے کرا رہے او کلمہ تانیس تا پا رہی نو تقلب واون بیا بدا پوابانی بلنے لکا حمراوانی حمراؤ کی دا علف مدد تانیس تا پا رہو ذکا مذکر احمر دے مذکر احمر دے نمونس حمراء دے فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءٌ لِلنَّاظِرِينَ موسیٰ علیہ السلام بچلاس داسکو تکسپین دو ید مؤنث تے پارا بھائی کے ید بیضاء ید پارا بھائی کے مؤنث تے دے انسان پا جسم کے جو سمران دامون دود و دی ناغس دی مؤنث کی ید عین سوستر جی رستا او لاسونا او اختی او غزونا او شندی اکیل مؤنث دی دے انسان پا بدن کے چکم اندامون دود و دی براخ دی آ مؤنث دی او چکم یور ہے لکا رأس بطن ظہر دا پکیو دی نا بیا مذکر دی ید مؤنث تے موسیٰ علیہ السلام کے لاس دا چکو خلق تے سرگن کن فیضا ہی بیضاء بیضاء صفت ید ید بیضاء او دارنگی بقرت صفراء اگا ہوا چکا مجھیڑا جنو بقرت المؤنث تے بیضاء مؤنث بچارے دا ابیضو دے او صفراء مؤنث بچارے دا اصفرو دے او سوداء دا صدو دے او خضراء دا اخضرو دے نکسرتا غالف ممدودہ دا تانیس تپاروی ندے دے پواو بانی بدلے تقلب واون كحمراوان في حمراء وإن كانت بدلا من أصل او کدا حمزه بدل راغله دا اصلنا او برابر خبر ده چې بدل راغله واون دا واونا او یا ان یادینا لك کساء کساء کدا حمزه واو پر راغله اصل کدا کساء اصل کدا کساء لکسا یکسون ده کسا او رداء کی حمزه ده پر راغله اصل کی رداء ده تاسو صرف کے ویلی چکم واو راشی پا طرف کی یا پا حکم دا طرف کی او ما قبل دا غین مدد زائدوی ندا واو یہ بدلیگی حمزہ سرا ویلی موقع کم دیکھے علم السیغہ کی کم واو راشی پا طرف کی لکا کساؤن کی پا طرف کرا اغلی آخر کے دے اور اداؤن کی اصل کے رداء دے کسان اصل کے کساون واو راگے بالکل باخر کے ما قبل لاغین علف مدد زائدہ دے اور رداء کی راگلی باخر کے ما قبل تینا مدد زائدہ میں بدل مکو پامدہ سرا جو کساون اور رداء شو یا راگلی پا حکم دا طرف کے راگے مثال اللہ تو خواہی کہ پا حکم دا طرف کے راگلی کچا مثالو خیلو انام بورتورکم لکا قاذلن او بائعن قابلن کے دا غواو طرف کے ہونے دے لیکن با حکم دا طرف کے دنی دورے ورطا و قریب دے سے لرا حکم دا سے ہوئی نو قابلن نو ما قبل تے مدد قا ندامن بدل کو پیسر نو قائلن شو بائعن کے دا غی اگر کا پا طرف کے ندے لیکن با حکم دا طرف کے دا ما قبل کے سرے لانا گانشی چکیانو خراب کئی رہتا تاسو خاڑو چکیانی در کول نو پکار تاسو خاڑا طالبان نوئی الذین کانو ماو قبل الاختبار و قبل الاجابہ واللہ ان وجوہکم متغایرہ ارسمون ارکل کورنکی نسیتم ما قرأتم نسیتم جمیع ما قرأتم قانون دے کن واو ایجی پا طرف کیوی یا پا حکم دا طرف کیوی ما قبل لاغینا مدد زائدوی اگا واو یہ بدلے گی پا حمزہ سرا یاد کئی جا قانون کم واو یہ پا طرف کی بسن گئی لکا کسابن اور ادائین کسابن اور ادائین دا بالکل پا طرف کی دی یا پا حکم دا طرف کی لکا قاولن او بائعن اصل کے لئے قاولن او بائعن اگر پا طرف کی دی لیکن فوق سکا قریب دے سے لرا حکم
دشوی نو بدلے پا حمزہ سرانو قائل او بائعون سنگا قانون دے تو ہے ہر واو یہ کہ پا طرف کی بھی یا پا حکم دا طرف کی بھی اور ما قبل لگے نا مدہ زائدوی ندا واو یہ بدلی گی پا حمزہ سرا نو کسا ان کی دا حمزہ چی دے دا اصلی نبے دا بدل را گرے دا واونا اور دا ان کی دا حمزہ بدل را گرے دا دینا ندی کے دوارا خبری جیز دی یا غا حمزہ راڑا نو کسا آنی اوایا اور دا آنی یا اگا اصل وارا واپس کنو کسا وانی ردایانی ہوئی گئی نسا خوخرا چه حمزہ تخبل حالاری یا اصل تیرا جی کے جاز فیه الوجہانی پدی کے دوارا وجہ جیزی دی لکا کسا وینی او کسا اینی خبر ختم شو دا یادوئی برسول خبر حمیدی اس بل قانون دے ویجب حد اسرور منگا بسبق صرف یودل تیرو اسو کال آخر تا دے دہندل بتقرار نی نشوی مطالعہ بکوئی کلنا کل بسبق صرف یودل تیر شی اعتمادا على انکم سرتم من العلماء او علمت یودل خبر کافی ندی وجن تشبیح خط بوری مطالعہ کوئی استاذ مولیانی اشارة تكافي العاقل تكفيه الإشارة صرت مقلا بحمد الله بعدما أنتم نسيتم في بيوتكم جميع ما قرأتم أن الأسباق التي قد كنتم حفظتموها نسيتم جميع الأسباق دا چوکیان دمرا لوی عذاب دا سخاری امیان ما تمخطن است تندوکی مدفهم رانا مخکاری دان تکڑا کئی جرے ويجب حذف نونه واجب حذف قول دنون دا تسويه عند الإضافة دكنون دا تسويه انقطارا ولديو كلمين بل كلمين وإضافة واجبي اتصال وبمابين اتصال وانقطاع کی منافات نون دا تسويه نون دا جمع دا غربه ويجبو او واجب حذف نونه حذف دنون لتسليح عند الإضافة فنزد إضافة باندي تقول تبعي جاءني غلاما زيد اصل کے غلامانی اذا غلامان اضافت منگا زید توکو اذا اضافت توجنا غنون دا تسلیح پریوتو ذکر نون دا تسلیح و نون دا جمع و تنوین دریوارا دا انقطاع دے و کلمی او اضافت واجبی اتصال بین الکلمتین اضافت واجبی اتصال بین الکلمتین و بما بین اتصال و انقطاع کی نون دا تسلیح اور وہ الکتا صادر پسر کھڑے ہو ستا ساڑی کی ریدہ تیری میرے میں کو خالی پیران دان نخد جوڑ کے ہو مکھے پٹ کھڑے دا پیغلے جنے ہوں گے ویجب حذف نونه سرگن کا جو گن رہے ویجب حذف نونه پھر خونی پیرانے چوئے چگا نخد جوڑ کی ویجب حذف سڑے مخیم پٹ کڑے یا بغیم پٹ کڑے خق ہوتا کی رینیم لگا طرح پیدا سڑے یا نکا مخبر عورت میرے ویجب حذف نونه عند الاضافت تقول محامخ ما تکینے بخون مپٹوئے جانے غلامان اصل کرے غلامانی او مسلمان مسلم اصل کرے مسلمانی من دا تسلیم من دا جمع و تنوین دا دریغ راولی انخطاب و کلمی وکذالک لیکن کلنا کلا بضرورت توجن حدث کی مطرح اعتراض کی چگہ در توخے میں چنین دا تسلیبہ بے اضافت میں بغیرم حدث شوئے دا بے اضافت سے خصوصیت شو شاعر ہما خطتا اما اثار ومنة وإما دم
والقتل بالحر اجدر هما خططا عندك خططا کی من پریوت دے هما خططان دا دو خبری دی عندك خلافت نہیں سوا بیا مدد شده دے نور وایو آد ضرورت شہری دے وجنا او یجود للشعراء ما لا يجود لغیر مغبیل خبر اللہ ایکی نگا در طلبات نکو شاعر پتن درونی خوب اغد پاردیر خبری روادی يجوز للشعراء ما لا يجوز لغيرهم دا شیع گرد حماسه کی راشی یو سڑے تلے گدونی دا خلق غلا کولو عربو کی پغلو کلیلی گدونی دونو گدونی غلا تلو مالکان ترا وخسیوی دی او دو بلا گدون مشکودہ چیچولو قلولو لدو ماغا گدون پکانو راتو کو سنمی تواچولا او دا غرنا دان دی اخمک ترالم ماوی کو دشمن منیسی خو تباکی میں پریدے چے غرنا پندن مڑ خیم خدے جو دیکھ کا تراکوز کم نهما خططا دو خبری اما اثارو یا قیدی دلی ومنتنا غیب بیاروان احسان کے علاوہ متردی لانا و اما دمر یا با زمازینا غیبی لیکن والقتل بالحر اجدر حر چی قتل شو خدا تغیب دی چی غلام شی لیکن طالبان چی شہیدان خوش قسمت دی لاړل او چې کوم قید او بند کړي غریبانو باندې بلا تکلیفونه تیریږي نو خططا کې د ضرورت توجه نه پرېوته دی نو هغې کې زه بحث نه کوم لیکن بدون ضرورت چېرته هم نوم د تسنین حذف کېږي الا عند الاضافت الا عند الاضافت دی وایي وتحذف تاء التسنیة دارنګه حذف کېږي تاء التانیث تیب تانیس پا تسنیر خصیه و دا ایلیه که خصیتون دی تسنیر دی خصیت خصیتان او دا ایلیتون تسنیر دی ایلیتان نچ دینا تو تسنیر جوڑے نداتی تی حبا کنو خصیان پکی ہوایا او ایلیتان کی ایلیان ہوایا او کتی پکی ذکر کے ام دخوا خدا لکنون دا تسنیر پیدا فسر پروزی دا خصیتون و دا ایلیتون دا تیم بور دیگی دکسی دا دوارا متلازمین دی دا دوارا دا پمیم که دا تیر آلو سل نسبت نشتا دا خصیانم جو دا خصیتین تیگنی او ایلیتین قناقوتوی ندی کی ایلیتون و خصیتون کی دا تی دا اصلی کلمین دا لیکن تصمیه کی دا حدف شی تقول خصیان او ایلیان لانهما متلازمان لدویا دا یو شیر چه یو شیر سنو بیا من ذاتی بالکل باسا وعلم انه اذا اريد اضافة مصنن الى مصنن یو طالب دا تسنیه اضافت تسنیه تکی ليعبر عن الاول تعبیر بکی در منن طلفت دا جمع سرا ذکر اجتماع دا تسنیتین و عیب دے لك الله تعالى فقد صغت قلوبكما فقد صغت قلوبكما بيبي عائشة وبيبي حفصية خطاب ده بيبي عائشة وبيبي حفصية فقد صغت قلباكما ده هر سري پسینه که سو ضروري او ده دوتنو بسو ضروري مقلبان پکارو فقد صغت قلباكما ندی وجنه دو تسنیه جمع شنو دا مخکینی تسنیه جمع جوڑکا دکا اجتماع دا تسنیتین و عیب جگلی شی پا کلام کے نو پکار خودے فقط صغت قلباکما قلبانی دے لیکن منگا دا قلب و قلوب جو کدا قانون دے او دانے قرآن کے راضی فقطعو ایدیہما تاسطری کئی لاسونا دا سارق و دا سارقی السارق والسارقة غل سڑے اغلا گرا خضا نو دا سڑی نیولا بریکی یو دا خضن نسولا سشو دوا نمگا دا سولی چه فقطعو یداہما یدانی تسمیه دا یدانی یداہما نو دا یدانی پدے منگا ایدی راولو وذالک او دا دکا حضب جمع کون دا تسمیه منگا دکا جمع جوڑو لكراهة اجتماع تسميتين فيما تأكد الاتصال بينهما لفظا ومعنى ذكرت مضاف مضاف لك كمال اتصال له مضاف مضاف لك
کمال اتصال لے بدے جنا کا تسمیہ بدل کا پجم سرا مضاف و مضاف لے کے کمال اتصال لے اتصال لفظ دے اور اتصال معنوی دے اتصال لفظ خدا سے چی نون دا تسمیہ و دا تنوین وغیرہ مغر بولو مضاف دا مضاف لے سر دم شدید الاتصال لے چی دا مضاف لمتنوین نون دا تسمیہ لے کو او معنوی دا دے چی مضاف دا جزی دا مضاف لینا غلام زید دا یو قسم جز دے دا زید بلا غلامان دا غیر وجود و فرد دے بس